نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون صدق الله العظيم. سورة النحل سور لسم پارا یوسل یولسم نمبر آیت تی دی رکو دا مخی رکو سرا ربط و مناسبت داری چی با مخی رکو کی دا قیامت حالات بیان شو اس پدی رکو کی ہم دا قیامت حالات بیانی کی. اللہ رب العالمین پدی آیاتن کی دا قیامت دا عملنو دا انسانانو جزا ذکر کئی چکل دا قیامت و رز راشی ہر یو کس تبا اللہ پاک دا خپل عمل مطابق بدلور کئی او ہر یو کس با کوشش کئی چیزان دا عذاب نخلاص کی دا غید پار بدے جگڑ کئی کوشش بکئی لیکن اللہ پاک فرمائی چھے سب دنیا کی چاکڑی دی داغ مطابق بدلب ملاوی گی بہت چا باندے بہم ظلم نکی گی کچا نیکی کڑی داد تب ثوابن پورا ملاوی گی کچا بدی کڑی داد تب سزا پورا ملاوی گی پنیکے والا ظلم نشتا چی نیکی کمشی پا گناہ والا ظلم نشتا چی دا گناہ نے زیادہ سزا ملوشی. یا اللہ رب العالمین دا یو کلی حالت بیانے بعضی مفسرین فرمائی دا دا مکی مکرمی حالت بیانے چی دے کلی کی خلق خب امن اطمینان سر اسیدل رزق پر تفراخ و نعمتن دا اللہ پاک دا طرف نا فراخ ملاوے دل لیکن دا کلی والا خلقو دا اللہ پاک دا نعمتنا شکری اکڑا اللہ جل شانہو باغیبان دی تکلیف راوستا دا لگی او دا یری زکدید اللہ پاک دا نعمتنا شکری کڑے ہو فمکہ مکرمہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دن محنت کو کافران تقدیب کو نبی علیہ السلام دا مکی مکرمین ہجرت کو نو پدی دا مکی خلق باندی اللہ پاک قحط سالی راوستا وکال پدی باندی قحط دم رہا پوری قحط پدی زیاد چو چدی بمردار خوڑی دا ولی زکدید اللہ پاک دا نعمتنا شکری کری ہو. نبی علیہ السلام پا مقدس مکد اللہ لوی نعمتو خودینا شکریو کنو اللہ پہ قحط راوستو او باغے کے دیتا سزا ملو شو. معلوم ادا شو چھ بندہ بدا اللہ دا نعمتن شکریہ ادا کی اللہ فرمائی زما دا نعمتن شکریہ ادا کی زب نعمتن پتاسو سیواک صحت اللہ نعمت دی مال دا اللہ نعمت دی اولاد دا اللہ نعمت دی ایمان دا اللہ نعمت دی نیک عمل دام دا اللہ نعمت دا دی طول شکریہ دا دا چسنگ اللہ وی اغشان استعمال کی دا دا صحت دا دا نعمت شکریہ اللہ مال در کڑی دی نو پنیکے کی لگے دا شکریہ صحت در کڑی دی پنیکے کے صرف کے دا شکریہ او کناد اللہ پاک پنا فرمانے کی نو داد اللہ جل شانہو دا نعمتنا شکری دا دید اللہ جل شانہو دا پیغمبر تکذیب کو نا فرمانی اکڑا نو پیغمبر خود دوی نا ہجرت کو خود دوی تا دا نا شکرے دا اللہ جل شانہو دا نعمت سزا ملو شوا او پدیبا عذاب دا یری او دا لگی او دا قحط سالے پس صورت باندے راوی
حالانکه الله جل شانه دا بعضې څیزونه حرام کړي دي خو دې چې کله ډېر مجبوره شول حرام بیا خوړلی مردار یې بیا خوړی د ډېرې لږې مجبورې د وجې بیا الله جل شانه فرمایي چې دا بعضې څیزونه په تاسو حرام دي لکه مردار حرامه مشرکانو د مکې ترتیب دو چې هغوی به د بوتانو په نوم کوم څیز حلال کړو حقیقت کې به هغه مردار آب یې خوړو او د الله پاک په نوم به چې حلال شاه به یې نه خوړو نو الله پاک فرمایي دا مردار یې مه خورئ وینه مه خورئ دا حرامه ده خنزیر مه خورئ دا حرام دي د خنزیر غوښه واز ده په ځناورو کې نجس العین چې د سر نه تر د خپې د نوکې پورې ټول نجس دا خنزیر دی لکه دا نور ځناور حرام شته لکه مثال سپیم حرام خرم حرام خو دا نجس العین نه دی خنزیر دومره نجس العین دی چې د هغه سرمن له به هم لاس نه وړي په ټولو ځناورو کې بدترین ځناور الله پاک په ذکر د ذکر کوي چې تاسو خنزیر مه خورئ نو نور ځناور ذکر کوي مثال په دې نورو څیزونو کې خو دا خنزیر پکې صراحتاً ذکر کوي ځکه دا خنزیر ډېر بېکاره دی او خنزیر کې یو قباحت دی چې دا ډېر زیات بې غیرته وي دا دومره د جهان بې غیرته چې د مادې سره بل ځناور لګیا وي دی ورته څه نه وایي نو د دې بې غیرتۍ په بنا په ځناور کې دا خنزیر دا ډېر د یوث او بې غیرته د کافرانو د ملکونو والا خلک د انګریزان خصوصي دی د خنزیر غوښه داسې په شوق خوري لکه زموږ مسلمانان چې د ګډو د چیلې غوښه خوري داسې په شوق باندې خوري خو هغه شان اثر هم پې وي ځناوري بیخي هغه تمیز پکې بیانې لکه ځناورو کې چې څنګه تمیز موږ ملګري دي افغانستان کې دی په یو روډ باندې د انګریزان روان څه سودا دپاره یې ګاډي ودرو یو څو انګریزان ترې راکوز چې په روډ د پاسې په ولاړ اودس ماتو په ډک بازار کې په روډ باندې دا ولې ځکه دې کې هغه د غیرت هغه ماده نشته دا تمیز پکې نشته چې د انسانان دي دا بازار دي دا خلک دي دا ښه خبر دي یا بده خبر ده د هغې خوراک ده نو الله جل شانه فرمایي خنزیر به نه خوري د غیر الله په نوم باندې چې کوم څیز منښت وشي دا به نه خوري لکه مثال خلک د بابا صاحب په نوم باندې دا مې دیګ منلی دی نو کوم ځای کې منلی دی د بابا صاحب په قبر کې یا مثال د رحمان بابا یا بل کوم زیارت د هغې په نوم یې منښت کړي الله فرمایي دا به نه خورئ ځکه دا حرامه ده څیز پیدا کړي الله دی د الله په نوم منښت وکړه که بیا زیارت ته وړې که جومات ته وړې که مدرسې ته وړې خو په نوم منښت د الله وکړه او نور ثوابونه یې چاته بخي که یو سړی مجبوره شو دغه څیزونه خوري الله فرمایي دته اجازت دی او بیا د کافرانو به د خپل طرف نه حرام او حلال ګرځول الله جل شانه فرمایي چې ما کم حرام کړي دا حرام دي کم ما نه دي حرام کړي دا ځانه حرام حلال مه جوړوئ او بیا کم کسان چې ګناه وکړي او هغه توبه وباسي الله پاک د هغې د مغفرت اعلان کوي نو فرمایي یوم تأتی یاد کا هغه ورځ تؤتی کل نفس چې راځي به هر یو نفس قیامت ورځ تجادل عن نفسها چې هر یو نفس په جګړه کې د خپل ځان په خلاصولو باندې وتوفا کل نفس او پورا ورکول شي هر یو نفس تا ما عملت بدل د عمل ددو وهم لا یظلمون په دې باندې به هیڅ قسم ظلم نشي کولی وضرب الله مثلا او الله پاک بیانوي یو مثال قريه د یو کلي كانت آمنه چې اودا کلي والا خلق په امن باندې مطمئنه خپ اطمینان باندې اتيها رزقها راتل بدی کلی ته رزق د خلکو رغدن فراخا من كل مكان هر طرفنا فكفرت بانعم الله دی انکار کو نا شکر وکړه د نعمتونو د الله فاذاقها الله
پس اسکو دی کلیوالا خلقت اللہ پاک لباس الجوع عذاب دلو کی والخوف او دا یرید دشمنانو بما کانو یصنعون پس سبب دا کارون چدوی کول وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ او بتاقی سراغلی دوی تا پیغمبر دا دوی تا جنسنا نبی علیہ السلام فَكَذَّبُوهُ پس دی تکذیب کو دا نبی علیہ السلام فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ پس انہو دی لر عذابهم وهم ظالمون او دی ظالمانو فَكُلُوا پس تاسو خری مومنانو مما دا عمال نرزقكم اللہ چلا پاک در کڑی تاسو تا حلالا طیبا حلال پاک واشکروا نعمت اللہ تاسو شکر ادا کی دا نعمت دا اللہ پاک ان کنتم ایاہ تعبدون کچری تاسو خاص دا اللہ پاک عبادت کوئی انما حرما بے شک اللہ حرام کردی دی علیکم پتاسو بان المیتت مردارا والدم او ونا ولحم الخنزیر او وخید خنزیر وما اوہل لغیر اللہ به او حغا ساروی چا حلال شید غیر اللہ پنم باندی فمن استرا پس سوک چی مجبور شو غیر باغن دی نبی خواهن دا لذت او دخون حل اصل اولو ولا عاد او نبی زیاد تخوڑلو فإن اللہ غفور الرحیم بد بیشک اللہ بخون کی مہربان دی ولا تقولوا تاسو موائی لما اغسطا تصفو چی بیانوی السنتکم الكذبات جب استاسو درو هذا حلال دا حلال دی تاسی موائی وهذا حرام او دا حرام دی لتفتروا دا پارا دی چه تاسو تڑی علی اللہ بان الکذب درو حرام و حلال دا زان وائی دا پا اللہ دروغ تڑی ان الذین یفترون علی اللہ الکذب یقیرنا کسان چاگی تڑی پا اللہ بان دروغ لا یفلحون دوین کامیابی متاع قلیل دا دنیا دا فیدہ کم دا ولہم عذاب علیم و دا دی کافران دا پارا عذاب دردناک دی وعلى الذين هادوا باكسانو چغي يهوديانو حرمنا من حرام کړو ما غس قصصنا عليك من قبل چې من بیان کړی پیغمبر علیہ السلام پتا باندې وړاندې د دین په نور صورتونو کې وما ظلمناهم امن په دوی باندې ظلم نو کړی ولكن كانوا انفسهم يظلمون لیکن دوی په خپل ځان باندې ظلم کوونکي ثم ان ربك للذين بيقين صارف اكسانو تا عملوا السوء چه عمل دی کڑی دا گناہ بجہارت پنا پوہے سرا ثم تابو من بعد ذالکا بیا دی توبو باسی پس دا گناہننا و اصلحو او عمل دنے کے اختیار کن ربک بے شکر ابستا من بعد یا پس دا دی توبی دا دوینا لغفور الرحیم خام خون کی مہربان دی و آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین